بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. نن می اداس غوړ خبر راوړی دی چې تاسو به ټول د خوشحالۍ نه جامو کې نه ځایږئ. دوستانو هغه خبر دا دی چې څنګه لکه څنګه چې تاسو ته ما دی نه مخکې یو ویډیو کې ویلی وو چې راشد خان په سی پی ایل کې ډېر ښه نه لوبیږي، درېو لوبو کې خو نه لوبیدو. او نن چې کوم دی راشد خان ډېر ښه لوبیدو څلورمه لوبه کې، او ډېر خوشحاله یو مونږ. او راشد خان هم په خپله خوشحاله دی او ډېر زبردست پرفارمنس یې وکړو سی پی ایل کې. او الله دې وکړي چې دغسې نور هم ښه شي او ښې وکټې واخلي. نو دوستانو راځو درته وایو چې راشد خان څنګه ښه پرفارمنس وکړو. راشد خان په نننۍ لوبه کې دوستانو مین آف دی میچ هم شو د خپلې ښې کارکردګۍ د وجې نه. هغه دا چې راشد خان په څلورو اورونو کې دوه وکټې هم واخیستې او ټولې منډې کوم دی هغه نه منډې ورکړلې او دوه وکټې واخیستې. او دې سره راشد خان مین آف دی میچ هم شو. نو الله دې وکړي چې همداسې نور هم قوځلېږي د ښه ځلېدو په هیله باندې. او الله دې وکړي چې نبی هم قوځلېږي. نو دوستانو ستاسو ټولو د مخې زه تاسو ته ووایم چې تاسو زموږ دا چینل افغانس لو کرکټ په نامه باندې دا چینل هم نوی سبسکرایب کړی. نو مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ د ډېرو ویډیوګانو دپاره چې تاسو دپاره موږ سپورټس هر قسم معلومات به راوړو انشاءالله. د الله پامان.